سلامونه ملګرو اکرام يم د ورجینیا نه د اتوار ورځ ده او موسم ښه ګرم دی نن پرونه هم ګرم و لکه ګزاره کوله خو شپه کې بیا باران وشو او نن د چوټیا ورځ هم ده نور ښه په ابوتاب کې دی یو باربیکیو پروګرام دی زمونږ د ملګرو برائی په کې ډېر څوک نشته دی خپل ملګري یو پرون په ایمرجنسی کې جوړ شو نو هلته روان یو شینډلي کې زمونږ کور سره خوا کې یو دی دی داسې 20-25 منټه لاره ده وطن ټوله ورجینیا ده او دا د ایرپورټ سره خوا کې یو دی نو تاسو سره شریک کوم بلا ملګری راځي یو میلمه په کې هم دی 50-50 چانس دی یا براشي یا برانشي بیزی دی او تاسو سره شریک کوم چې ګرمۍ کې زمونږ باربیکیو پروګرام څنګه نو زمونږ سره اوسه راځي ملګرو دلته کې رالو او ګرل لپاره مو باربیکیو لپاره مو یو دا ګرل ریډی کو یو دغه دی او یو هغه دی دا ریډی کیږي انشاء الله زاید او عمر هم لګیا دي او کلندر صاحب امتیاز او ارمان یوم راغلي دي فاکټي کم دی نو سامان راغلي ده ټریلینا بس مونږ تقریبا ټول ملګری راغلی یو صرف د وکیل خان انتظار مو کولو او یو ملګری بلو اور مو ګریل کې ولګولو هغه وته دم کېدو او نن ډېره ښکلې هوا چلېده هوا مزیدار وه نو بس په کو وجه ته مرانلې ګپ شپ مو لګولو د پاکستان په سیاست باندې او د پاکستان په روان سیاست باندې او ټول بحثونه مو وکړل بیا پکې وکیل خان هم راغی هغه هم پکې خپل عیسا واغسته د چار چاپیره چې څونه ملکي خبرونو په هغې مو بحث وکړو نن پکې ملګرو نو مونږه وږي عمروړو وږي مو پکې راته کړله او ماشاءالله دا امریکا کې چې کوم وږي نو دا ډېر زیات خواږی بے انتہا خواږی اسکرو باندې راته شي ماشاءالله دا بیا ډېر زیات مزه کوي بیا بندر میں
بریانی شو مانم راغلی دی بالکل ریڈی دی بس مانم تو وی کرا دے ملگرو چونکہ دیکھے مل مس اوپنس تو پل ملگری بدے وجہ بانے ماں بڑھن دیو زاہد خان پکڑے دا اور ماشاء اللہ بس جواب ہی نہیں کاشے پستا رہا ماشاء اللہ معشومان و پکے سویمنگ ہوموں کو او خیر انجوائے اکڑا ننگیالی او اکبر او سندرے او خا گرمی او انجوائے اکڑا بار بیکیارڈ کے وطا سویمنگ پول دو اکڑا وکیل خان زن سرا کیک روڑے وہ دیر مزیدار ہو بس آگا خو ٹول ختم شو آگی کے لگوں پاتے نشو ملگری پیم گنو سا روٹے او دا چھے و نباد یو دو مل منو چې اوی هو هو کس کلا نو وی ځان له کجو لکړه او که اوس کلا مونږه وته چې اوس کلا ګرمه ګرمه چې و کب شپو لګي دو ماشا الله ډیر مزه وکړه او کله ګې درنګو شپې په کم یوي بجې پورې ناستو کب شپو لګول ملګرو پاٹے نا فارغ شو کو کم یو وجہ د شپې او ننګیال یو ودانې وی چر مونږه آیس کریم کړو نو نن کې ډونر ترالو دلته مو آیس کریم نو واسو ملګرو دا زمونږ یو شارټ اون د کې پاٹی و امید دې چې تاسو به ویډیو خوښ شي شارٹ ہوتا کہ ویڈیو ہوتا اس پر میں شریک کولا دخبل دان خیال ساتے دا اللہ پامان